قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ د افغان ټي وي اختریز غزل ماخام. په دغه ماخام کې به موږ سره ګډون کوي د پښتونخوا د سیمې تکړه بلبلان. په کوم کې چې ګډون کوي اصغر اقبال، صاحبہ نور، نیاز خان، سسن رسا دوں چی پتا بلے خلا شما ساد لباس خلے وخندا بلے خلا شما سسن رسا. او افتخار خان، دمستو خود جوج دہری چا په جمعات کې په سجدو کې رک، چا خپل هر غم په میکدو کې رک، گو هر ژوند نه دیس خوند و نغس ټول دی اشنا سره وختو کې رک. د وصال په شپه کې دونه په ما مګدا ګناهګار وي چې روژه نیسي اختر کې. نو قتل مه هېروئ د افغان ټي وي دغه خصوصي اختریز ماخام صرف او صرف په افغان ټي وي.